طالبانو ټوله نړۍ حیرانه کړه. امریکا تازه څه ویلي؟ طالبانو بدخشان کې څنګه کارنامه کړې او امریکا یې په اړه کومې څرګندونې کړې؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. راپورونه ښیي چې په بدخشان ولایت کې د طالبانو د څلورو ورځنیو عملیاتو په ترڅ کې داعش ډلې ته سخته مرژوب لاوښتې ده. امنیتي سرچینې وایي چې په تیرو دو کلونو کې د داعش پر ضد د طالبانو تر ټولو پراخ عملیات ګڼل شوي. د داعش دولس مهم غړي ژوندي نیول شوي دي. د راپور پر اساس طالبانو لومړی د داعش د غړیو د اوسېدو ځای کشف کړی، وروسته یې پراخ عملیات پرې کړي دي. طالبانو د عملیاتو په ترڅ کې د دولس وسلوالو د نیول کېدو تر څنګ ډېرې وسلې، بمونه، مرمۍ، کمپیوټرونه او نور وسایل هم کشف کړي دي. طالب چارواکو ویلي چې نیول شوي وسلوالو د داعشیانو په ملکي هدفونو او د طالبانو د حکومت خلاف په حملو کې لاس درلود. طالبانو د دې عملیاتو په لړ کې د نیول شویو داعشیانو د هویت په اړه تر دې دمه څه نه دي ویلي. د تیر کال په ډیسمبر او د سږ کال په جون کې داعش د بدخشان د امنیه قمندان او مرستیال والي د وژلو مسؤلیت منلی و. بلخوا د امریکا تازه استخباراتي ارزونې ښیي چې القاعده به په افغانستان او پاکستان کې بیا سر راپورته نه کړي او د طالبانو تروریستي ضد عملیاتو په افغانستان کې د اسلامي دولت یا داعش زور کم کړی دی. دا خبره پرون د دو جګپوړو امریکایي چارواکو په قول سی این این وکړه. سی این این وایي هغه ارزونې چې چارواکو له خبریالانو سره په خبرو کې بیان کړي په مجموع کې په افغانستان کې د تروریستانو د حضور په اړه خوشبینانه تصویر غوي او دا څرګندوي چې د 2020 په اګست کې له افغانستانه د امریکایي پوځیانو له وتلو سره سره په دغه هیواد کې ترهاګر کمزوري شوي دي. له افغانستانه د امریکایي پوځیانو له بې بندوبسته وتلو وروسته سره له دې چې امریکا خپلې استخباراتي سرچینې له تروریستي ضد چارو څخه چین او روسیې ته متمرکزې کړې، د بایډن حکومت هڅه کړې چې ووایي له لیرې څخه تروریستي ضد ګواښونو ته ځواب ویلی شي. په عین وخت کې ځینې امریکایي چارواکي په خصوصي ډول دا اندېښنه مطرح کوي چې له منځني ختیځ او جنوبي آسیا څخه بلې خواته د امریکا د استخباراتي هلو ځلو د تمرکز اوښتل ممکن د دې سبب شي چې داعش په سوریه او نورو ځایونو کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي او دا به امریکا ته په یوه ستونزه بدله شي.